السلام علیکم منم عبدالرحمن دو تاسو اورېدلی وي چې دا ځینې خلکو نه وي چې مو پلانکی سکیل وکړو په کمپیوټر کې څوک وي چې مو ویب ډیولپمنټ سکیل وکړو دا ځینې خلک وي چې مو فریلانسر سکیل وکړلو تاسو ته په دا ویډیو کې ځین چې سکیل څه شی وي او بیا هارډ سکیل او سافټ سکیل څه مطلب دی او هغه کم یو سکیل دی چې یا کورسونه چې کمپیوټر ریلیټډ وي چې په کمپیوټر ذریعه کولی شي هارډ سکیل هغه سکیل دی چې هارډویر سره ریلیټ سافټ سکیل چې دی هغه د سافټویر سره ریلیټډ وي او بیا په سافټویر کې چې وکسې نو سافټویر الریډي کمپیوټر سره ریلیټډ دی کله څوک چې وایي چې زه سافټ سکیل کوم نو یو دا مطلب وي چې په کمپیوټر کې دی یو سکیل کوي چې د کمپیوټر سره ریلیټډ مشتمل دي لکه ویب ډیولپمنټ سکیل چې دی دغه ویب ډیولپمنټ کې ویب ډیولپر چې وي هغه څه کار کوي هغه دا کوي چې یو ویب سایټ جوړوي ویب ډیولپر کار دی چې ویب سایټ جوړوي پر شرط هغه ته ویب ډیولپر ویلی شي ویب ډیولپر بیا په درې قسمه وي فرنٹ اینډ ډیولپر چې کم موږ ته په سترګو څلیدی شي په ویب سایټ کې هغه کار چې کوي د فرنٹ اینډ ډیولپر کوي دویم می بیک اینډ ډیولپر چې کم کار ته موږ اخلو لکه اوس موږ په مینیو باندې کلیک وکړو مینیو کې موږ باوټ چې څنګه باوټ کې کلیک وکړو دا کلیک چې اخلي او دا کار چې کوي دریم چې کوم ټایپ یې دی دا هغه دی فول سټاک ډیولپر هغه وي چې هغه فرنٹ اینډ ډیولپمنټ هم کوي او بیک اینډ ډیولپمنټ هم کوي لکه مطلب یې دغه شو چې کله فول سټاک ډیولپر وي هغه ټول غوڼه ویب سایټ په یو ځای جوړولی شي معلومات مې شیر کول چې کله ویب سایټ جوړوي نو لپاره کمپیوټر چې کوم لینګویجونه یې زده کولو ضرورت وي خو داسې ټول هم شته داسې سافټویر هم شته یا داسې پلیټفارم شته چې که ته ویب ډیولپمنټ کوې خو ټوله لینګویجونه نه زده HTML CSS دا یې له زده نه ځکه چې HTML او CSS دا په میاشتو زده کېږي دوه میاشتو کې درو میاشتو کې بیا چې HTML CSS زده کړې نو تو صرف فرنٹ اینډ زده کړلو بیا جاوا سکرپټ چې زده کوې نو 2 میاشتې خل هېڅوک هم دا نه غواړي چې زه یو کار په اسانه طریقه کېږي او زه یې په سخته طریقه وکړم بلکې چې کم یو کار څوک کوي هغه اسانه طریقه کې کسي چې په اسانه طریقه باندې وشي او په زر وشي نو هغې لپاره څه پلیټفارم راوتلي ورډپریس دی wix.com دی shopify.com دی داسې نور هغه پلیټفارمونه چې په ذریعه چې چاله کوډینګ نه وي د هغه ویب سایټ جوړولی شي هغه ټول چې په باندې مونږ ویب سایټ جوړوو هغه ډېر قسمه وي پکې یو ورډپریس هم دی ورډپریس ریلیټډ زه غوڼ کورس تاسو ته جوړوم هغه کورس په 17 ویډیوګانو باندې مشتمل دی پکې چې څومره ورډپریس کې چې وي ویب سایټ څنګه جوړیږي ډومین هوسټینګ څنګه ویب سایټ تیم او پلګین څنګه بیا هغه نه علاوه ویب سایټ خو جوړ کړلو ویب سایټ مینټین کوي څنګه مینټین مطلب دا چې تو کنټینټ هم په ورځ په ورځ هفته په هفته یا په میاشت کې څو ځله خو اپلوډ کوي څنګه وي اپلوډ کوي هغه نه علاوه بیا چې کوم ویب سایټ سپیډ دی دا هم هغه وي چې کله څوک کې تو ویب سایټ سر کړي چې تو ویب سایټ زر لوډ کېږي دغه کورس کې ویب سایټ سپیډ هم تاسو ته وښایلی شي پلګین او تیم کې صرف دومره هغه چې تیم چې کوم فرنٹ اینډ ډیولپر کار کوي هغه تیم دی مطلب چې څه په سترګو لیدلی شي تیم ډیزاین چې کوم وي فرنٹ اینډ ډیولپر کړی وي خو په کوډینګ کې په ورډپریس کې دا وي چې په ورډپریس کې موږ ته څه لیدلی شي دا په تیم په ذریعه باندې لیدلی شي کور چې کوي کور ته اخلو او پلګن په ذریعه اخلو د بیک اینډ ډیولپمنټ کور چې کله یو ډیولپر کوي هغه کور موږ په ورډپریس کې د پلګین څنګه ویل چې بېشماره یا داسې ډېر داسې ټول شته چې په باندې موږ ورډپریس هغه جوړولی شو ویب سایټ نو موږ سره په ټولو ټول کې ورډپریس هغه سجیسټ کړلو تاسو لپاره یا کورس سره زه په ورډپریس جوړم دا مین ریزن دا چې کوم نور سافټویرونه یا پلیټفارم دی چې کله ته په ورډپریس چې کله په هغه جوړوي ویب سایټ پکې په کم تعداد باندې هغه ستا فری ټول وي ټول مطلب فری تیم وي فری تیم داسې لکه ډیزاین یا ټمپلیټس کله چې تاسو سی وي جوړوو پکې مختلف انټرنیټ نه هغه تاسو ډاونلوډ کړو سی وي ډیزاین نو چې څومره ډېر ټول وي هغه وي ډېر تیمونه وي تاسو نو دومره ښه هغه پکې میلاویږي کله چې تعداد کې کم وي ټمپلیټ نو دومره بیا ښه تیم پکې نه میلاویږي دغه شان دی چې کوم ورډپریس دی په دا کې فری تیم ډېر زیات دي فری پلګین کې ډېر زیات دي
او بیا چې کوم مینټیننس دی مطلب ته خو نن پې ویب سایټ جوړ کړو خو ته دا ویب سایټ څوک کولی لپاره استعمالوي ته خو یو ورځ لپاره نه کوې چې نن دې جوړ کړو خو سبا بیا په تاسې اکاونټ بند شي نو ورډپریس کې دا شی نشته چې سبا په تاسې نه اکاونټ بندوي نه یوه روپۍ چارج کوي نور چې کوم هغه دی ویب ډیولپمنټ ټول دی پاکې دا طریقه چې ته له هفته ټرایل لري کې یا 14 ورځې ټرایل لري کې یا زیات نه زیات میاشت ټرایل لري کې خو کله چې تو ویب سایټ ښه جوړ کړو ښه برابر کړو ښه محنت ترې پې وکړو هغه نه بعد توله چې کوم ویب سایټ دی دا یې بلاک کوي خو ته وایي چې که تو دغه هغه اخیستو دا یو سبسکرپشن دی که دا یې واخیستو خو تو ویب سایټ مینټین وي ته یې ساتلی شي دا ویب سایټ یې موږ په ویب ډیولپمنټ ټول چې کوم جوړ کړی ته مینټین کولی شي خپله ډیټا یې مخ کولی که نه دا تو اکاونټ چې کوم دی دا بلاک شي نو ته په دا کې نور کار نشي کولی نو مین ریزن دا دی چې دا ورډپریس چې دی فری دی بل اوپن سورس دی دغه ته ورډپریس ته کنټینټ منیجمنټ ټول هم ویلی شي کنټینټ منیجمنټ ټول دغه ته ویلی شي لکه په نورو ویب سایټونو کې چې دا یو خاص قسم ویب سایټ کې جوړولی شي لکه ای کامرس ویب سایټ جوړولی شي په wix.com او په دغو کې کله چې بیا ته لږ اډوانس هغه ته چې درومې اډوانس ویب سایټ جوړوي نو ډایرکټ بیا په نورو چې کوم ټول دي په هغه کې تو ته د بیا د پیسو د پې کولو هغه کوي اپشن یې کوي که نه که پیسې نه پې کولی نو ته داسې اډوانس هغه پکې نشي جوړولی ویب سایټ ورډپریس کې دا نشته ورډپریس کې د خپلې خوښې تیم انسټال کا پلګین کې انسټالولی شي څومره چې اډوانس هغه کې کولی شي ویب سایټ جوړول غواړي کې جوړولی شي که بیا هغه یې له زده وي کوډینګ یې له زده وي نو ایکسټرا کوډینګ هم کې کولی شي لکه تیم کې ته خاص سیټینګ غواړي چې دغه زده پکې نه وي دا هم ته یې کولی شي خپل کوډینګ په ذریعه باندې خپل کوډ هم کې ایډ کولی شي په نورو ویکس او شوپیفای کې ډېر کوډینګ چټ کې نشي کولی دا فری ټول دی مطلب چې ته کې خپل کوډ استعمالوي کوډ هم کې استعمالولی شي او که نور شی کې خوښ نه وي هغه هم ته هم ډیلیټ کولی شي بل کسټمایزیبل دی کسټمایزیبل دا چې خپلې خوښې مطابق یې جوړولی شي ویلي وي چې دغه ریشو څنګه یو یاره په ورډپریس خو موږ څه ورډپریس چې کوم سکیل دی دا موږ زده کول غواړو خو دا نور خلک استعمالوي یا څومره یې اوسه پرې خلکو استعمال کړی یا په ویب سایټ څومره ویب سایټونه اوس په ګوګل کې چې کوم پراته دي اوسه پرې جوړ شوي دغه ریشو څنګه یو په دا باندې خال ډېر ویب سایټونه جوړوي یا نوی راوتلی چې دا ټول چې دی دا نوی نه دی نه چې ته پرې نن ویب سایټ جوړ کړي او سبا بیا هغه ټول ختم شي وایي تو ویب سایټ مې ختم شي هېڅ سروس په کې نشته بل دا خبره و چې څومره ویب سایټونه اوس جوړ شوي په انټرنیټ باندې پراته دي په انټرنیټ چې څومره ویب سایټونه جوړ شوي 30% ویب سایټونه صرف او صرف په ورډپریس جوړ شوي هغه نه بعد چې اوس شوپیفای رینک کوي شوپیفای ځکه رینک کوي شوپیفای کې یا داخل ای کامرس ویب سایټ جوړوي بل شوپیفای کې داسې هغه دی طریقه کار دی چې فیسبوک څخه کېږي فیسبوک خپل سټور جوړولی شي نو هغه نه بعد ورډپریس نه بعد بیا شوپیفای په رینک روان دی روان کول کېدی شي چې دا شوپیفای نور هم اډوانس لیول ته لوړ شي خو په شوپیفای او ورډپریس کې مو ته اول نه دا وویل چې شوپیفای پیډ هغه پیسې پې خرچ کوي خلک او په هغه کې چې کوم دی ورډپریس کې یو روپۍ هم نه خرچ کېږي فری ټول دی نو په نورو ویب ډیولپمنټ ټول پرې چې کوم فری وي په فری کې که د یو څه کمپیر کړي نو ورډپریس نه ښه ټول ویب ډیولپمنټ ټول نشته چې تاسو په ویب سایټ جوړ کړو بل پوینټ دا دی چې موږ په دغه هغه باندې کم قسم ویب سایټ جوړولی شو دغه کې پورټفولیو ویب سایټ جوړولی شي بلاګ ویب سایټ جوړولی شي ای کامرس ویب سایټ جوړولی شي ای کامرس مطلب داسې لکه یو قسم په انټرنیټ باندې دکان کې نو خپل هوټل لپاره ویب سایټ پې جوړولی شي د ریسټورنټ لپاره ویب سایټ پې جوړولی شي ورډپریس فیچر په باره کې موږ وایو چې ورډپریس یو سرچ انجن اپټمایزیشن ورته وي لکه چې کوم ګوګل کې موږ څه شی ولیکو ټاپ 5 موست ان د ورلډ چې کوم پهله هغه موږ لرسي ریزلټ راکوي دا د ای سی یو په بیس باندې وي څومره چې ښه ای سی یو یو ویب سایټ شوي وي دومره په رینک کې مخکې رسي یو خو ایډورټایزمنټ داسې وي چې پیسې پې ورکړي یو غواړي یوه کمپنۍ چې څوک چې سرچ کړي نو مو هغه ویلارو شي لینک بیا پیسې خرچ کوي په یو سرچ 5 روپۍ 10 روپۍ 10 روپۍ کوي کله چې تو سی یو هغه وي 1 روپۍ هم نه خرچ کوي او تو ویب سایټ خلکو لا په رینک چې کله څوک په ګوګل کې شي سرچ کېدل مخې ته رسي نو چې کلیک پې کوي تو ویب سایټ ویزیټر چې کوم وي ویزیټ کوونکي هغه زیاتېږي سره دا سی یو په هغه کې کېږي
SEO فیچر هم په ورډپریس کې شته، مطلب څومره ښه SEO کولی شي په دا کې کولی شي SEO آپشن کې شته. بل دا موبایل فرینډلی دی ورډپریس. ته چې څنګه ویب سایټ جوړوي چې کوم پروګرامر وي هغه ویب سایټ جوړوي د ډیسکټاپ لپاره، او بیا چې کله موبایل ته جوړوي موبایل فرینډلی کوي هغه لپاره خو هیڅ مهنت نه غواړي په ورډپریس کې چې ته څنګه ډیسکټاپ ته جوړ کړه په خپله د موبایل فرینډلی کېږي. موبایل ته هم دا شان د خپل ځان برابروي. صحیح مطلب تو اکاونټ څوک هیک کولی نه شي ځکه چې یو خاص پاسورډ باندې ورته ورډپریس ته اخ کېږي لوګین کېږي چې څنګه فیسبوک یا یوټیوب چینل یا نور چې کوم هغه خاص پاسورډ وي داسې پاسورډ باندې یو یوزر نیم باندې یا په ایمیل باندې اخ کېږي. نو داسې چې مو څنګه وویل چې ویب ډیولپمنټ ټول داسې وي چې یا پیډ وي او فری وي. په دغه کې فری اپشن هم شته. کله چې تو څومره واس رسېدو خپل کور د اخیستو یې فری ټول نه نو تو ته د پیډ هېڅ ضرورت نشته. او کله چې ضرور پېښ شو نو ته خپلې خوښې شی د خپلې خوښې تیم د خپلې خوښې پلګین او همداسې ټمپلیټ په روپو هم اخیستی شي په ښه غټ انډسټري کې چې څنګه یې ته خوښ شي تیم پکې یا پلګین کې نو عام کې بیا ډاونلوډ کولی شي د ورډپریس نه.